دین دتا صدر صاحب بس کو وینا کزان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي کزان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي د چا د سترګو تور بشي جانان به درنه جوړ شي او یا ځان له ځان نه ناستو د حسرت پوکو کوونکو یا ځان له ځان نه ناستو د حسرت پوکو کوونکو پوکې رايوځي شي طوفان به درنه جوړ شي یا ځان له ځان نه ناستو د حسرت پوکو کوونکو پوکې رايوځي شي طوفان به درنه جوړ شي او په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې د اور نه چې راتیر شي نو پیزوان به درنه جوړ شي په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې د اور نه چې راتیر شي نو پیزوان به درنه جوړ شي او د ګران بابا ته ټریبیوټ دی چې د اوسپنې سپلای چې په غزل پسې زړې کې د اوسپنې سپلای چې په غزل پسې زړې کې شاکرا نو شاګرد چرته د ګران بدر نه جوړ شي ټول دلته کې فکری خلک ناشته شیرونه دی وایي به چې ډله پر زیاته په هر لور د زور وروي شور د زور وروي هم زور د زور وروي موږ ور سره هسي دا پړی سر نیولې ده موږ ور سره هسي دا پړی سر نیولې ده نور کا پرشتیا شکلې کور د زور وروي او خدای د غریب سړي د پور نه میساته ګوره خدای د غریب سړي د پور نه میساته ګوره پور دی ورا پور خو چې پور د زور وروي او دا جنای به ولې اسمان په جای قدم نګدي دا جنای به ولې اسمان په جای قدم نګدي یو چې خایسته یو بل خور د زور وروي دا دی بابر ته ډالای شو دا جنای به ولې اسمان په جای قدم نګدي یو چې خایسته یو بل خور د زور وروي بس اوس یو نوې غزل دی سرجی چې نوې خو خیر نه دی چې یو بیروزګار مزدور پر مخ په سړک پروت دی یو بیروزګار مزدور پر مخ په سړک پروت دی هغه لور پروت دی او هغه سټک پروت دی یو بیروزګار مزدور پر مخ په سړک پروت دی هغه لور پروت دی او هغه سټک پروت دی او زه د خپل ژوند قصه په کومه خوله دنیا ته وکم زه د خپل ژوند قصه په کومه خوله دنیا ته وکم د لوږې مریم او سر ته مې ټوپک پروت دی زه د خپل ژوند قصه په کومه خوله دنیا ته وکم د لوږې مریم او سر ته مې ټوپک پروت دی او شعر دی چې بې برکته ژوند دی اوس د ځان انجام ته ګوري بے برکت ژوند دی اوس د ځان انجام ته ګوري جنکۍ ټولې کار له لاړې او هلک پروت دی بے برکت ژوند دی اوس د ځان انجام ته ګوري جنکۍ ټولې کار له لاړې او هلک پروت دی او شعر دی چې د وخت په دې منځ کې چې دا کم خلک ولاړ دي تاسو ته شعر وایم د وخت په زړه کې دوه میخونه ټک وهلي دي چا فضل مومن صاحب د وخت په زړه کې دوه میخونه ټک وهلي دي چا یو ته شمله پرته د بل ته تربوزک پروت دی د وخت په زړه کې دوه میخونه ټک وهلي دي چا یو ته شمله پرته د بل ته تربوزک پروت دی او خوب مې لیدو چې سرابونه صحراګانې ګل دي خوب مې لیدو چې سرابونه صحراګانې ګل دي خو سمندر ورته له ډېره سوخته خو سمندر ورته له سوخته نه وچ کلک پروت دی خوب مې لیدو چې سرابونه صحراګانې ګل دي خو سمندر ورته له سوخته وچ او کلک پروت دی او یوه جونګړه یو ملنګ ته دواړه جان ښکاري یو جونګړه یو ملنګ ته دواړه جان ښکاري په یو محل کې یو باچا د غریو نه ډک پروت دی یو جونګړه یو ملنګ ته دواړه جان ښکاري په یو محل کې یو باچا د غریو نه ډک پروت دی او چې خپلې مینې ته او ستا حسن ته ګوري شاکر چې خپلې مینې ته او ستا حسن ته ګوري شاکر نو دا د یقین سره په یو پالنګ کې شک پروت دی چې خپلې مینې ته او ستا حسن ته ګوري شاکر نو دا
د یقین سره په یو پالنګ کې شک پروت دی او باڼه راته نه دی یادو چې دردونه یو شی دوه شعرونه وایم بس چې دردونه ځان له دي درمان خو مشرک دی دا د ټول سټوډنټس یونینز ته د دې د ورکرانو ته زه په ایمان نن ډېر زیات خوشحاله یم او یو دا دی بابر ته نه دی نورو ټولو ته ډالۍ شو که نه چې ډله څنګه نه دردونه ځان له دي درمان خو مشرک دی دردونه ځان له دي درمان خو مشرک دی دا ځمکه مو ایښلې ده اسمان خو مشرک دی او راځئ چې رقیبانو نن د یو بل سترګې ښکل کړو که هر څه موجوده دي نو جانان خو مشرک دی